बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स नन्हे टॉपिक زموږ سره د فرست ایئر د بایولوژي نه دی بکټیریا زموږ سره یو یونیسیلولر ارګانیزم دی یونیسیلولر ارګانیزم تاسو پیژنئ هغه ارګانیزم چې هغه د یوې خلیې نه جوړ دی لکه دا بکټیریا په خپله یونیسیلولر ده او د یونیسیلولر سره دا د پروکاریوټس او پروکاریوټس هم تاسو پیژنئ پروکاریوټ موږ هغې ته وایو چې د هغه تنده چې کوم جینیټک میټیریل دی ډي ان اے یا کروموسوم نو د هغې نه چاپېره نیوکلیر ممبرین نه وي او بله ممبرین باونډین ارګانیل پکې هم بیا د دې بکټیریا په د ډسکوري باره کې په خبرو کې ډسکوري چې لکه دا بکټیریا چا ډسکور کړله دا اوله پیر چا لیدله بکټیریا خو د وخت نه لکه جوړه ده الله پاک د وخت نه جوړه کړله خو د دې د لیدلو په باره کې اورنۍ خبره لیونهویک په 1676 کې اوس موږ د بکټیریا د اکرنس په باره کې خبر کوو د اکرنس مقصد دا دی چې دا بکټیریا په کوم ځای کې موجود وي نو دا لنډه خبره ده چې چېرته نو جانور ژوند تېرولی شي ژوند په کوم ځای کې پاسیبل وي نو هلته کې بکټیریا موجود وي لکه مثلا په خاوره کې او په ایر کې او د ایر نه علاوه په واټر کې کلیر د واټر نه علاوه دا په پلانټس کې او د پلانټ نه علاوه دا په انیملز کې وي مطلب دا دی چې بکټیریا په هر ځای کې شي ګوري زموږ بکټیریا په دومره زیات تعداد کې الله پاک پیدا کړي دي چې لکه په دنیا کې څومره میملز دي په ټوله دنیا کې د دې میمل نه زیات د انسان په خوله کې بکټیریا کېدی شي ښه اوس پر دې بکټیریا په باره کې موږ اصل چې کوم ټاپک دی د کلاسیفیکیشن خبره به کوو لږ چې وروسته دې مونږ سټډي کې ده د بکټیریا ډېرې زیاتې دي مختلف قسمه شکلونه بل کومه کلاسیفیکیشن موږ دا صرف ورډ کلاسیفیکیشن کو بیا به د مختلف کرایټیریا په لحاظ سره د دې کلاسیفیکیشن کوو نن چې کوم غټ ګروپونه د کلاسیفیکیشن دي ته ګوري بکټیریا موږ سره په دې 5 ګروپونو کې تقسیم کړل یو د فروټو بکټیریا بل کلیمیډیس 3 نمبر سپایروکیټس او 4 نمبر دی ګرام پازیټیو او 5 نمبر دی ساینو بکټیریا نو دی پروټو بکټیریا تاسو ګورئ دا چې کوم واټ ګروپ دی دا یو واټ ګروپ دی موږ سره د بکټیریا په دې کې بیا مزید کلاسیفیکیشن کړل 5 ګروپونو کې دا موږ تقسیم کړلی خانو پروټو بکټیریا خصوصیت په شریک کوي چې دا څه شي دا پروټو بکټیریا کې چې څومره بکټیریا دي هغه به ګرام نیگیټیو بکټیریا او دې کې اټوټراپس بکټیریا هم شته دي اټوټراپس دي ته وایي چې خپل خوراک تیارول شي یا په پوټو اټوټراپي یا کیمیو اټوټراپي پوټو اټوټراپ دي ته وایي چې د رڼا په موجودګۍ کې خپل خوراک تیار کړي او کیمیو اټوټراپ دي ته وایي چې هغه د کیمیکل بعض کیمیکل یوز کې خپل خوراک تیار کړي هیټروټراپس پکې هم شته هیټروټراپ دي ته وایي چې هغه خپل خوراک په خپل نشي تیارولی بلکې د بل جاندار نه خپل خوراک حاصلوي ایروبیک پکې هم شته ایروبیک بکټیریا دي ته وایي چې اکسیجن په موجودګۍ کې خپل ریسپایریشن کوي انوریبیک بکټیریا پکې هم شته دا د پروټو بکټیریا خصوصیت شو په شریکه اوس پروټو بکټیریا یو غټ ګروپ دی نو دا موږ مختلف 5 ګروپونو کې بیا تقسیم کړل یو د الفا پروټو بکټیریا بیٹا پروٹو بکٹیریا 3 نمبر دے گاما پروٹو بکٹیریا ډیلټا پروٹو بکٹیریا او اپسلون پروٹو بکٹیریا نو دی هر یو با الګ الګ شارټ شان خصوصیت وایي ګوري الفا پروٹو بکٹیریا تاسو ګوري دا داسې بکټیریا دا سیمبیوټیک ریلیشنشپ ساتي د ایکوریاټ ساتي سیمبیوټیک ریلیشنشپ دی ته وایي چې لکه دا به د بل یو ایکوریاټ جاندار سره په داسې تعلق کې اوسېږي چې نه به دته نقصان او نه به د بکټیریا ته نقصان وي لکه دا زموږ یو بوټی دی دې بوټي کې دا زیرې دي لیګیومس پلانټس دی نو دلته کې دا بکټیریا اوسېږي نو دا بکټیریا د داسې تعلق کې اوسېږي دې تعلق ته موږ وایو سیمبیوټیک ریلیشنشپ مطلب دواړو ته فایده ده نو دا بکټیریا د هوا د نایټروجن فکس کوي او بوټی دته شیلټر او پناهګاه ورکړی دا به اوسېږي دس از کالډ سیمبیوټیک ریلیشنشپ نو الفا پروټو بکټیریا ټول سیمبیوټیک ریلیشنشپ کې رایزوبیم سپیشیز د دې مثال دې پسې بیا بیٹا پروټو بکټیریا کې دی نیوټریشنل ډایورس دي مطلب دی کې مختلف قسم ګروپونه کېدای شي لکه څوک اټوټراپ کېدای شي اټوټراپ کې بیا څوک پوټوټراپ کېدای شي پوټوټراپ او څوک کیمیو اټوټراپ ها د دیو کار څه دی دیو مین فنکشن څه کوي دیو نایټروجن ریسایکل کوي ګوره نایټروجن خو استعمال شو په جاندار کې استعمال شو دا نایټروجن واپس د اټماسفیر ته رایسته غواړي د دې مقصد دا دی لکه فرض کړه دا نایټروجن د دې اټماسفیر د نایټروجن دی دا نو دا نایټروجن د بوټي واغې د دې ماحول نه واغې لکه دلته دې ته ورکو دا بوټي بیا مري او دین بیا دا نایټروجن واپس دې اټماسفیر ته راځي نو دې ته وایي نایټروجن ریسایکلینګ نو دا کوم بیټا بکټیریا چې کوم نه دي دا په نایټروجن سایکل کې اهم کردار ادا کوي او دیو څه کوي دیو امونیم چې کوم دی NH4 دا نایټریټ تاړي
او د دې مثال زموږ سره نیټروسومونس زموږ یو قسم بکټیریا دي چې امونیم دغه نایټریټ امونیم تاوډي بیا دا ځان قصه راوږده د نایټروجن سایکل نو دا بیټا پروټوبکټیریا دیو امونیا اړي نایټریټ دی به بیا بل ګاما پروټوبکټیریا داسې بکټیریا چې د اټوټراپس دي لکه دا ټول خپل خوراک په خپل تیاری خو دیو کې اټوټراپس دي اټوټراپ مطلب دا دی چې دی به کیمیکل استعمال خپل خوراک حاصلوي او دې مثال موږ سره سلفر بکټیریا دي ته وایي چې لکه دا بکټیریا به سلفر جوړي ګوري که تاسو سوچو کې نو زموږ سره چې کومه بوټي دي دا بوټي اوبه د ځمکې نه واخلي او CO2 د اټماسفیر نه واخلي کلوروفیل پکې خپل دندې او نور رڼا به باري نه ولګي نو دوی خپل خوراک تیاري او په ریزلټ کې اوسه ویست پارټ کې اوسه جوړیږي اکسیجن نو داسې دا بکټیریا چې کومه نه د سلفر بکټیریا نو دوی CO2 استعمال کی او د اوبو په ځای H2S استعمال کی H2S ٹھیک ده سلفر دی پکې نو دوی خپل خوراک حاصل کوي او د خوراک نه بیا انرژي واخلي او دلته پکې ویست پروډکټ سلفر جوړیږي نو ځکه دې ته موږ سلفر بکټیریا وایو د دې نه علاوه بیا د ډیلټا پروټوبکټیریا زموږ سره داسې بکټیریا چې لکه فرض کا دا یو بکټیریا ده دا په هارش یا په سخت ماحول کې دوی ته چې کله ماحول خراب شي ماحول خراب څه مطلب لکه فرض کې دوی چې په کوم خاور کې اوسي هغه خاور ډرای شو په هغه کې اوبه نشته دی او یا ورته خوراک ورته کم شو نو دوی د خپل جسم نه یو غوړ او داسې یو خنتون کې غوندې کې شی بارته وباسي یو قسم فلویډ وباسي اوبه هغه ته موږ سلایم سیکریټینګ میټیریل ورته وایو سلایم سیکریټینګ میټیریل نو دا سلایم سیکریټینګ میټیریل دیو بار داسې یوزي او بیا داسې غوټه شان شی جوړېږي داسې فروټ لایک شان شی داسې کلیر دا جوړي نو دیو ځان په دې باندې محفوظ ساتي په دې ماحول کې نو دا بکټیریا بیا زی د بلی بکټیریا سره د شی په مدد سره اټیچ پراته نو په سخت ماحول کې دیو دا شی نه جوړي خاله دې مثال موږ سم مایکرو بکټیریا د دې بکټیریا دی په دا شی نه جوړي دا ایکسترا دا شی نه دی دا موږ مایکرو بکټیریا وایو دا شی نه جوړي بیا د اپسیلون بکټیریا ټول پیراسایټیک دي او پیراسایټیک هغه بکټیریا ته موږ وایو چې هغه په ژوندي شي باندې اټیک کوي د ژوندي شي خپل خوراک حاصلوي نو په دې کې پیراسایټیک پیتوجین اوسیات ساتي پیتوجین دي چې دا ډیزیز کاس کوي ډیزیز بیماریاں نه بلګي پچا کې په انیملز کې او پلس هیومنز کې نو په دې کې به دا بیماریاں نه لګول شي د پروټو بکټیریا قصه ختم دغه 15 قسم بکټیریا اوس بیم چې کوم غټ ګروپ ته د بکټیریا هغه د کلیمیډیس موږ سره پیراسایټ دي ټیک دا پیراسایټ د دې چې دا په ژوندي شي باندې اټیک خپل خوراک حاصلوي او دا کلیمیډیس په اوسېږي ودن انیمل سیلز دا به د ځناور په خولو کې دنده اوسېږي د دې مسکن دغه او دا دی ګرام نیگیټیو بکټیریا کلیمیډیس بکټیریا هم موږ سره ګرام نیگیټیو بکټیریا پروټو بکټیریا ټول ګرام نیگیټیو کلیمیډیس هم ګرام نیگیټیو بکټیریا او دا دی پیتوجینیک مقصد دا دی چې دیو به ټیک ټاک بیماری لګي ډیزیز بکاس کوي بس ډیزیز بیماریاں نه بلګي په ځناورو کې یا په انسانانو کې یا بوټو کې د کلیمیډیس نه علاوه بیا زموږ سره سپایروکیټ هم زموږ سره ګرام نیگیټیو بکټیریا دي ګرام نیگیټیو او دا دي هیټروټراپس دی ته چې دا به خپل خوراک په خپل نشي تیارولی د بل شي نه حاصلوي مینی فری لیوینګ لکه په دې کې ډېر زیات داسې دي چې یا به ډیکمپوزر دی ته چې یو جاندار یو ځناور یا یو بوټی مړ شو نو دا بکټیریا به د هغه شي نه به خپل خوراک حاصلوي پری لیوینګ لکه له لیوینګ څخه پرته څه کار نه دی د لیوینګ ته نه دا آزاد دي مطلب دا به د مړ شي نه یا بوټي یا ځناور نه به خپل خوراک حاصلوي مطلب هغه ته موږ څه وایو ډیکمپوزر هغه ته موږ وایو خو بټ سم آر پیتوجینیک سپکې پیتوجینیک پیراسایټ دي لکه داسې پکې هم شته چې هغه په ژوندي شي باندې اټیک کوي او خپل خوراک حاصل کړي نو په سپایروکیټس کې دوه قسمه بکټیریا دي یو دي ډیکمپوزر او سپکې د دې علاوه بیا زموږ سره د ګرام پازیټیو بکټیریا زموږ سره سولیټري یو بکټیریا هم داسې ځان ژوندي پاتې کېدی شي او کالونیل ګروپ شکل کې هم دیو اوسېدی شي دا ګرام پازیټیو بکټیریا د دې زموږ سره سب ګروپس دي مطلب واړه هغه دی یو دی اکټینومیسایډس او بل سټریپټومایسیټ دا اکټینومیسایډس کې کوم دي دا زیات تر زموږ سره دی ډیکمپوزر خو تاسو بار ویل چې دا به د مړ جاندار نه خپل خوراک چې جاندار مړ شو هغه نه خوراک حاصلوي خو څه پکې پیراسایټ هم شته
سایټک مشه زیاتر ډیکمپوزر دي او سپکی پیراسایټک دي. د دې مثال زموږ سره مایکوبیکټیریم ټیوبرکلوسس دی، مایکوبیکټیریم ټیوبرکلوسس او مایکوبیکټیریم ټیوبرکلوسس کوم چې په انسانانو کې د ټي بي بیماری لګي. علاوه بیا د سټریپټومایسایټس کوم بکټیریا ده، دا داسې بکټیریا چې دا ساینټیسټ انټي بایوټیک د انټي بایوټیکس په جوړولو کې دا یوز کوي. څه مطلب؟ ګوره دا بکټیریا د ځانه داسې یو کیمیکل یو داسې شی خارجوي چې هغه بله بکټیریا وژني. دې چې کوم څه شی خارج کړو نو دغه کیمیکل دا بله بکټیریا وژلی شي، ځکه کمپیوټیشن روان دی نو دوی د ځانه داسې شی ایستی شي چې هغه به بله بکټیریا وژني. دا سټریپټومایسایټس یو ښه بکټیریا دی چې دا انټي بایوټیک دی چې هغه بله بکټیریا مړه کړي. نو دا انټي بایوټیک په جوړولو کې دا سټریپټومایسایټس استعمالېږي. دا د کوم ګروپ تعلق سره دی؟ ګرام پازیټیو سره. اخرنی چې کوم بکټیریا ساینو بکټیریا چې څومره بکټیریا هغه ټول فوټوسنتھیټک دي، مطلب دوی به فوټوسینتھیسس کوي او داسې فوټوسینتھیسس به کوي لکه څنګه چې زموږ سبا دا شنه بوټي کوي دغه شان. دوی به کاربن ډای اکساید اوبه او د دوی کې کلوروفیل په دې بکټیریا کې څه شی پکې دوی کې خپل دنده کلوروفیل نو دا کلوروفیل په مدد سره دوی خپل خوراک تیارولی شي. ها دې ساینو بکټیریا موږ ته بلو ګرین الګا ورته وایو. انشاءالله ساینو بکټیریا کې به په ډیټیل باندې خبر کوم. په دې خپل کلوروفیل او دا اوبه او CO2 استعمال کی او خپل خوراک حاصلوي. ګوري زموږ چې کوم اټماسفیر کې 21% اکسیجن 21% اکسیجن نو دا 21% اکسیجن زموږ سره دا هم بوټي نشي پوره کولی، ځکه چې په دې باندې خو خزان هم راځي. دا چې کله پاڼې ګزار کې موسټلی پلانټس دي چې هغه باندې خزان راځي او هغه پاڼې ګزاري نو بیا په کار چې زموږ سره په دې اټماسفیر کې د اکسیجن 21% کم وي که نه، خو دا نه کمي. وای بیکاز اف دیز ساینو بکټیریا. دا ساینو بکټیریا زموږ سره فوټوسینتھیسس ډېر زیات کوي او دا 21% اکسیجن زموږ سره په دې اټماسفیر کې نارمل کانسټنټ دا پروتي دا نه کمیږي. نو زه امید کوم چې تاسو په دې ټاپک باندې پوه شئ. انشاءالله په نیکسټ ټاپک کې ملاقات کیږي. تھینک یو، الله حافظ.